سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ او ستاسو د جاوا سکرپټ د کلاس دویم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو د جاوا سکرپټ په امپلیمنټیشن باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو اوس د جاوا سکرپټ نه په ریل لایف کې استعمال یا استفاده وکړو. نو ګورئ که چیرې تاسو د CSS سیریز فالو کړی اوس یا هم CSS زده وي نو تاسو پوهیږئ چې CSS هم موږ سره په درې ډوله موږ او تاسو کولی چې CSS نه په HTML کې استفاده وکړو. لومړنۍ لاره خو موږ سره چې کوم انلاین CSS و چې په هماغه لاین کې چې کوم موږ او تاسو د HTML کوډ کړی په هماغې کې دننه موږ او تاسو د CSS څخه استفاده کوو. دویم چې کوم موږ سره انټرنل CSS چې هغه به یا موږ او تاسو په هیډ ټیګ کې دننه د سټایل ټیګ څخه استفاده کوو یا هم په باډي ټیګ کې. او درېیمه لاره چې د CSS د امپلیمنټیشن وه هغه ایکسټرنل و. په جاوا سکرپټ کې هم تقریبا همدغه سیم طریقه ده د جاوا سکرپټ د امپلیمنټ کولو. لومړنۍ لاره چې کوم دی دې ته موږ او تاسو انټرنل جاوا سکرپټ ویلی شو چې internal JavaScript in HTML JavaScript code must be inserted between script and script tags. ورې د سکرپټ سټارټینګ ټیګ باچوي دغه شکل کې او د سکرپټ اینډینګ ټیګ او د دې په منځ کې چې کوم ټیکسټ تاسو لیکئ دی به زموږ او ستاسو د جاوا سکرپټ کوډ اوسي او دا سکرپټ ټیګ سټارټینګ او اینډینګ تاسو کولی شئ په دواړو ځایو کې یا یې کولی شئ په باډي کې واچوئ او یا هم کولی شئ په هیډ کې واچوئ لکه څنګه چې موږ سره CSS سیم دی هم موږ سره هماغسې کار کوي. ګورئ لکه څنګه چې ما دلته لیکلی سکرپټ ټیګ مې اچولی دی او دلته موږ او تاسو ما دلته د HTML د جاوا سکرپټ چې کوم کوډ دی دی ما کړی او دغلته زموږ د سکرپټ یا د جاوا سکرپټ چې کوم اینډینګ ټیګ دی دلته موجود دی ما سره. نو راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د انټرنل جاوا سکرپټ نه استفاده وکړو. ما سره دغه HTML فایل دی او زه غواړم په دې کې د جاوا سکرپټ څخه استفاده وکړم. نو لومړنۍ لاره چې کوم ما تاسو ته ښودلې وه هغه دا و چې موږ او تاسو به په هیډ ټیګ کې دننه د سکرپټ ټیګ څخه استفاده کوو. نو دې لپاره به تاسو راځئ دغلته به سکرپټ لیکئ. سکرپټ لیکلو نه وروسته ټیګ سټارټینګ شو او دی موږ سره کلوزینګ شو. د دې په منځ کې اوس چې کوم کوډ تاسو لیکئ دی به ستاسو د جاوا سکرپټ کوډ اوسي. فرض کې زه یو ټیکسټ ډسپلی کول غواړم جاوا سکرپټ کې نو زه راځم دلته ورته لیکم document dot write او زه دلته ورته لیکم چې دلته دې باید ماته ولیکل شي hello world. صحیح شو. دغه طریقې سره ما دی ولیکم او کله چې زه دی سیف کوم له ځان سره او زه راځم خپل ویب پیج ته نو ګورئ زموږ په ویب پیج کې به دی ټیکسټ موږ سره شو کېږي دغسې شکل سره. نو دا خو شوه لومړنۍ لاره چې موږ او تاسو جاوا سکرپټ کولی شو خپل چې کوم هیډ ټیګ دی دې کې دننه استعمال کړو یا هم زه راځم همدغلته یو بل څیز ډسپلی کول غواړم. فرض کې زه غواړم چې ما سره د کنسول باکس کې دغلته د ما سره یو ټیکسټ وښودل شي نو د دې لپاره تاسو کولی شئ چې سیم طریقې نه استفاده وکړئ. دغلته په هیډ ټیګ کې دننه به ورته د کنسول مربوطه کوډ لیکئ. فرض کې زه غواړم ما سره د باید کنسول کې یو څیز ښکاره شي. په دې ټولو موضوعات موږ او تاسو وروسته کار کوو چې document dot write د څه لپاره استعمالیږي او کنسول. خو اوس صرف زومره ځان پوهېږئ چې څنګه موږ او تاسو کولی شو جاوا سکرپټ امپلیمنټ کړو. زه راځم کنسول ډاټ لاګ او زه دلته ورته لیکم چې دلته دې باید ما سره کنسول کې هم ولیکل شي چې hello world. د دې لیکلو نه وروسته چې کله زه دی سیف کړم او زه راځم خپل ویب پیج ته نو ګورئ زما په ویب پیج کنسول باکس کې به هم همدغه ټیکسټ ما سره ښودل کېږي یا دې ټیکسټ په ځای تاسو بل څیز هم لیکلی شئ. فرض کې زه راځم خپل نوم لیکم. صحیح شو. لیکلو نه وروسته چې کله زه دی سیف کړم له ځان سره او زه راځم ویب پیج ته نو دا ټیکسټ به موږ سره دلته ښودل کېږي. همداسې document dot write کې هم تاسو کولی شئ سیم ټیکسټ هم ولیکئ دلته چې کوم کنسول کې لیکلی. صحیح ده. زه راځم فرض کې دلته هم چې کوم دی همدغه نیم زه دلته خپل لیکم. سیف کول نه وروسته اوس ګورئ په ویب پیج کې دننه به هم دی ټیکسټ موږ سره ښودل کېږي. دا خو شوه لومړنۍ لاره چې موږ او تاسو کولی شو جاوا سکرپټ په هیډ ټیګ کې دننه استعمال کړو. اوس که چیرې یو کس غواړي چې دی په باډي ټیګ کې استعمال کړي سیم طریقه ده. همدغه به زه راواخلم کټ پای کړم او دلته به یې باډي کې دننه پیسټ کړم. نو باډي کې هم هماغه سیم کوډ دی موږ سره سیم کار کوي هیڅ مشکل نه پېښوي موږ ته.
خو اکثره وخت داسې کېږي که چیرې تاسو یې باډي کې ولیکئ لکه څنګه چې سیسس کې ما تاسو ویلې دی اکثره وخت موږ سره مشکلات ورکوي صحیح ده په لوډینګ وخت کې اکثره وخت موږ سره مشکلات ورکوي ګورئ موږ که چیرې سکرپټ ټیګ اینډ کې ولیکو نو دې مطلب دا دی چې لومړی به زموږ ټول HTML کانټینټ یا زموږ چې HTML څومره کوډ سي هغه به لومړی رن کېږي د هغه رن کېدو نه وروسته به زموږ ستاسو جاوا سکرپټ فایلونه رن کېږي نو خبر دا دی چې دی موږ سره هیډ کې موجود اوسي ځکه که چیرې هیډ کې موجود اوسي نو لومړی به زموږ د جاوا سکرپټ کوډ ایگزیکیوټ کېږي او هغې نه وروسته به زموږ د HTML کوډ ایگزیکیوټ کېږي نو دغه یو فایده یې دی چې تاسو په هیډ ټیګ کې ولیکئ ښه راځي دویمه لاره د جاوا سکرپټ د امپلیمنټ کولو چې کوم دی لکه څنګه چې سیسس و دی موږ سره ایکسټرنل جاوا سکرپټ دی چې تاسو کولی شئ د ایکسټرنل جاوا سکرپټ نه هم استفاده وکړئ تاسو کولی شئ یو جدا فایل د جاوا سکرپټ لپاره جوړ کړئ او هغه بیا وروسته له خپل HTML فایل سره لینک کړئ ګورئ scripts can also be placed in external files تاسو کولی شئ چې سکرپټ چې کوم دی دی په یو ایکسټرنل فایل کې هم ولیکئ هغې نه وروسته چې کله تاسو غواړئ بیا لینک جوړ کړئ ورسره سکرپټ ټیګ کې دننه په سټارټینګ ټیګ کې دغلته SRC ورته واچوئ او SRC کې د دې چې کوم سورس دی کوم ساحې کې چې دی موجود دی ستاسو سکرپټ فایل دې سره یې لینک جوړ کړئ بل خبر دا دی چې جاوا سکرپټ فایل هاف دی .js ایکسټنشن د جاوا سکرپټ فایلونو ایکسټنشن چې دی موږ سره .js دی لکه څنګه چې د CSS .css نو همداسې د جاوا سکرپټ چې کوم دی موږ سره .js دی To use an external script, put the name of the script in the SRC attribute of the script tag. که چېرې تاسو غواړئ لینک جوړ کړئ یا د استعمال کړئ نو په SRC attribute کې دننه خپل د هغه فایل چې کوم دی نوم ورته واچوئ راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو ایکسټرنل جاوا سکرپټ فایل جوړ کړو او هغې نه وروسته ورسره بیا لینک جوړ کړو زه به بیخي دی چې کوم دی د ساحې څخه لرې کړم صحیح ده او دې نه وروسته زه راځم دغلته غواړم چې یو بل فایل جوړ کړم نو زه به راځم په دغه آیکن باندې به کلیک اخلم او دلته زه ورته لیکم چې د script .js په نوم ماته یو فایل جوړ کړه تاسو معلوم راځي کې دا خبره کلیر کړه چې د جاوا سکرپټ چې کوم ایکسټنشن دی دی موږ سره .js وي اوس نو کله چې زه غواړم له دې سره لینک جوړ کړم نو تاسو کولی شئ سیم کار په هیډ ټیګ کې هم ترسره کړئ او په باډي ټیګ کې هم ترسره کړئ زه راځم سکرپټ ورته لیکم سکرپټ لیکل نو وروسته SRC ورته انتخابو نو ډایرکټ به موږ سره د SRC کولی شو دلته انټر کړو نو زموږ SRC script .js په نوم دی صحیح ده دې نه وروسته زه راځم اوس که چیرې زه کوم څیز پرنټ کول غواړم اوس ګورئ زموږ په براوزر کې هیڅ هم نشته که چیرې زه په کنسول کې څیز پرنټ کول غواړم نو زه به ورته لیکم چې console.log او دلته زه ورته لیکم چې دلته ماته ولیکه hi hello Afghans صحیح ده د لیکلو نه وروسته چې کله زه سیف کړم تاسو راشئ خپل کوډ ایډیټر کې وګورئ دلته به دی موږ سره سیف شوی اوسي نو دا موږ سره د دې طریقه چې څنګه موږ تاسو کولی شو بیا یو ایکسټرنل جاوا سکرپټ فایل هم دلته راوړو بل تاسو کولی شئ همدغلته هم د document.write نه هم استفاده وکړئ فرض کړئ زه راځم دلته ورته لیکم چې document.write او دې نه وروسته زه غواړم چې دلته دې ماته ولیکل شي فدا محمد خاکسار صحیح ده دې لیکلو نه وروسته چې کله زه سیف کړم خپل ویب پیج ته راځم پوهېږم څه ایرر دی دلته موږ سره console.log ښه کوم مشکل به اوسي موږ سره دی به زه حل کړم د دې ساحې څخه زه راځم فرض کړئ دې نه وروسته زه دلته لیکم چې دلته دې باید موږ سره document.write ولیکل شي دې نه وروسته دی باید دلته فدا محمد خاکسار ولیکل شي صحیح ده کله چې زه دی سیف کړم خپل ویب پیج ته دوباره راشم نو دی به موږ سره دلته لیکل شوی اوسي نو په دغه طریقې موږ تاسو کولی شو بیا یو ایکسټرنل جاوا سکرپټ فایل نه هم استفاده وکړو بل خبره دا دی چې لکه څنګه چې موږ تاسو کولی شو چې کوم سکرپټ ټیګ دی دا په باډي کې هم استعمال کوو انټرنل کې دننه نو ایکسټرنل فایل که چیرې تاسو لینک هم جوړول غواړئ نو کولی شئ دې طریقې څخه استفاده وکړئ ګورئ همدغه باډي کې هم چې کله زه راوړم هېڅ مشکل به موږ سره دلته موجود ونه اوسي
نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. دا اوس موږ او ستاسو د جاوا سکرپټ دویم درس چې په دې درس کې موږ او تاسو په امپلیمنټیشن باندې کار وکړو. انشاءالله نوی درس به هم زما یوټیوب چینل ته چې کوم دی ډېر ژر اپلوډ شي. لومړنی درس اپلوډ شوی، که چا لومړنی درس نه وي کتلی نو هغه لومړی درس سره وګورئ. ډېره مننه، ښه وخت.